یوروزمخ کلی دی چې روس په اوکران باندې د فبروري په 24 کې رښتمنه ټایر غل وکړ د پولند غلس مشر اندری ډوډا لکه یو تخليدان وکړو او ځمنه وکړو چې پولند به هیڅکله اوکران یو واز نه پریږدي د جګړې له پیل له دوه څخه ورسته پولند د اوکران کډوالو تهرکلای وو او له هغوی سره یې د ملمنو په څیر چلن وکړ په ورسا کې د میروس زیسکی د مرکز مرسيال مشر لوکاز ادمس کی وای پولند ته په میلیونه اوکرایان کډه شوي پولند همدارنګه له اوکراین سره د لوديز لخوا د وسلو او بشري مرستو په لګولو کې هم ارزښناکه رول لوبولی ادمس کی وای چې د روس غواخت او اوکراینو پولند ترمنځ هغه اړیکې بدلې کړي چې تلب غرنبي ور کانتریبیټډ سينيگنیفیکنتلی ټو د انټنسفیکیشن اف بای ټګریډ ور هیزه اړیکې زیاتې کړي باور او د یوبل خوشېدل ورسره زیات شول دا هم سرګندش په چدواړه هوا دونه غړې غټه او د راتونکو لپاره یو غړ نظر لري په مې کې د پولند ولسمشر ډوډا د اوکرين پارلمان کې وینا وکړه چې دا د جګړې د پیل رئیس د غلطه د لومړني بهرني مشوروي ناوه هغه لا روپي ټولنې سره د ناتو د یو ځای کېدو د غوښتنې په کله کملاته وړکړ او په اروپا کې په هغو باندي نوکه وکړه چې وای اوکرين دی د ولسمشر پوتين زین غوښتنې وملي د هغې په وینا لروس سره د مزکنی بشپړتیا پر سر هر ډول جوړ جاړېبه د ټولي لوديځ نړې لپاره بدوي یوازې اوکراین د خپل راتونکو په اړه د پریکړې حق لري یوازې اوکراین دا حق لري چې د ځان لپاره پریکړه وکړي نړې باید د اوکراین له خورو څخه د ټولو روسی سرتیرو د وتلو غوښتنه وکړي او د نړیوالو قوانینو ماتول باید ودروي په 2022 تم کال کې پولند د بلټیک هوادونو سره یو ځای د اوکرين اصلي پوزیم لا تړ پات شو کوم چې لاره په اتحاد او ناتو سره د اوکرين د یو ځای کې دوه پلويان دي له اوکرين سره د ورسا دا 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 سر کلا کمل تړ د دغه هواد د واشنگتن ترمنځ اړیکو لخه کېدو سره هم رسته وکړه چې کله کله به لستونز سره مخ وي د امریکا ولسمشر جو باډن په مارچ کې پولند ټاولا د اوکرانۍ کډوالو او امریکای سرتیرو سره ولیدل بایډن د خپل سفر پر وخت د امریکا په استراتیژیک هدف باندې رڼا واچول چې لو اوکران سره بملاطړ کوي او پولینډي په اروپا کې د امنیت او ازادۍ د ترلاسه کولو لپاره د جګړې مهم ډګر وباله د ورساپ شاهی مانې کې یې په خپلو خبرو کې د يرغلګرو په وړاندې د پولینډ سرخار په تاریخي ارزښت باندې رڼا واچول دا هغه واد د اروپا په ختیپس کې د شوروي اتحاد تماتېدو او د سړي جګړې په پايت راسيدو کې مهم رول لوبولی په جنریشنز وارسا هاز سټډ ور لیبرټي هاز بین چالنجډ اند لیبرټي هاز د نسونو راسي وارسا د ازادۍ او د ننګولو پ وړاندې تر هغه ولاړه چې ازادۍ برتا پرځې شوې دي نن په کیف ماریوپل او خارکیف کې جګړه د دغه بهیر تازه جګړه ده هنګری په کال 1950 پولند په 1950 او بیا په 1981 او چګوسلووا کې په 1983 تم کلونو کې هغه له اوکرين سره د امریکا جمني تازه کړی او وی ویل چې په اوکرين کې د روس کړنې د متحدینو ترمنځ اړيکه ځواکمنه وي instead russian forces have met their match with brave and stiff ukrainian resistance روسي ځواکونه د اوکراینیانو لزړور او کلک مقاومت سره مخ شول د اوکرين د هلد ماتولو پر ځای هغه نور هم ځواکمن کړ ټناټو د وی خوا ته کولو پر ځای لویډیز نور هم ځواکمن او متحد کړ اوس د هغه په وړاندې ځواکمن او پستر حالت کیو چیپلکونو سرتیرمو دلتا د ټولو غړو ترڅنګ ولاړ دی امریکا او پولند دواړو له اوکرين سره مالي مرسته کړې د نړیوال اقتصاد لپاره د کیلېن سټیټ لمهخه د جنوري لڅلر وشتمه څخه د اکټوبر تر 3 مليټي پورې امریکا لو اوکرين سره د 15 500 بلین ډالرو پارسخت د پوزی بشري او مالی مرستوجمنه کړي او پولند هم خپل ځای کې د 3 بلین ډالرو مرستي ژمنه کړي لو اوکرين سره دمرسته په برخه کې د پولند د خاورې لکارولو سره اوستغه هوا د اروپا د امنیت په برخه کې د امریکا یو کلک متحد ګرځیدلای مجاهد جواب د امریکا غاډیو واشنگتن ڈی سی